د ډیورنډ کرښې په سر د افغانستان او پاکستان کړکیچ. طالبانو ډیورنډ کرښې ته څیرمه ځانګړو ځواکونو ته د تیارسۍ امر کړی. جزئیات همدغه ویډیو کې وګورئ او مینه چینل هم سبسکرایب کړئ. وروسته له هغې چې پاکستاني ځواکونو هڅه وکړه تر څو د نیمروز ولایت ډیورنډ فرضي کرښې ته څیرمه خپل ځواکونه ځای پر ځای کړي تر څو د نیمروز اړوند ذاکر کلي تر خپل کنټرول لاندې راوړي، د طالبانو سخت غبرګون سره مخ شول او داسې خبرونه هم رسنیو ته ورسېدل چې طالبانو د پاکستاني پوځ په چورله کې برید کړی و چې یو جنرال یې هم زخمی کړی و. وروسته له هغې بیا پاکستاني پوځ طالبانو ته ګواښ وکړ او 24 ساعته وخت یې ورکړ چې له یادې سیمې ووځي. اوس تازه خبر دا دی چې د ډیورنډ فرضي کرښې په سر د افغانستان او پاکستان ترمنځ له کړکېچ وروسته نیمروز کې ځایي طالب چارواکو ډیورنډ کرښې ته څیرمه د دغه ولایت له ځایي پوستو څخه لیدنه کړې ده. د نیمروز امنیتي قمندان سردار محمد ایوبی ډیورنډ کرښې ته څیرمه له پوستو څخه د لیدنې تر څنګ د چهار برجک ولسوالۍ له مسؤلانو او سرحدي قمندانانو سره ناسته لرلې او هغوی ته یې ځینې سپارښتنې کړې دي. د رارسېدلو معلوماتو له مخې نیمروز کې ډیورنډ کرښې ته څیرمه طالب ځواکونه تیارسۍ حالت نیولی دی. یادونې وړ ده چې تېره اونۍ د افغانستان او پاکستان ترمنځ نیمروز کې ډیورنډ کرښې ته څیرمه ناندرۍ زیاتې شوې او د دواړو هیوادونو رسمي سرچینو یې هم پخلی وکړ. په همدې حال افغانان له طالبانو غواړي چې د پاکستان سره د خپلو مشرانو اړیکې دې بندې کړي، کورونه دې له پاکستان څخه راوړي، ځکه پاکستان د دوی د مشرانو د کورنیو په برمته کولو سره کولی شي پر طالبانو خپل هر ډول خاینانه او شوم اهداف ومني. خو یو شمیر نور بیا وایي چې د طالبانو لیکو کې په ټیټه کچه د پاکستان ضد روحیه وجود لري. که مشران پاکستان سره هر ډول اړیکې لري خو سرتیری د جمهوریت په څیر د پاکستان ظلمونه نشي هیرولی، نو د همدې لپاره د دوی پر ضد د جګړې لوړه روحیه لري.